في كراهية خروج المرأة متعطرة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد القتال عن ثابت بن عمارة الحنفي عن خبيب بن قيس عن ابي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل عين زانية والمرأة تسلم ربما قد بالمجلس فهي. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما جاء في كراهية خروج النساء خروج المرأة متعبرة. خرج ذكورنا باركوزي نو أغا خشبو فنن لگی كداغي بوئي إذا خلق الذهن ودخلق صوت وتصور ذات درامخ كنكي نقول متعبرة عدل پوری کی آغا دخلی دا پورا دینا قیاس کنکو اذا بحر عمل دا کور نبار نکی اکم سرا جلب دا شهوت دا رجال غازی او نظر و تمتوجی کی فرمائے ابو موسیٰ دا لکمنا کل عین تحلیت كل عين تدينا مراد مطلق عين ندي مرادا أنا عين شيء خذوتا فنظر شهوات دوريا كما خذ صلوتا فنظر شهوات استغراق كحقيقية لنبي وأوتيت من كل شيء بالقسم طارق رادي والمرأة إذا استعقلت جعت الكوريين أو فمرت بالمجد فهي كذا يزاني يدا ولي ذكر خلق توجه أن ترى ثاني يدا دور وفي الباب عن ابي هريره رضي الله عنه على حديث حسن صحيح باب ما جاء في جيب الرجال والنساء. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الحضري عن سفيان الزهري عن ابي نضر عن رجل عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طيب الرجال ما قال ريحه وطيب الرجال ما ظهر ريحه تبوي اختاري او ننگي پټي سړي برانګونه نه پورې کوي په مخ باندې بلا سونو او طيب النساء ما ظهر لونه ولي مخ واغاسن پټ ساتي کدا تشتم کې نو مخ پټ ساتي جلوني سي ظاهري او خاون و تخوا خشي او بوي خفيفي پټوي صرف نږدې خپل خاون په بويږي او خلق جلب پیدا لګي شابه ظهر لونه صرف جلب راځي نو مسترشته کنه چې باندې بوي خو په ورته کې نشي باندې وبه قال حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا اسماعيل بن ابراهيم عن الجهري عن ابي نضر الطفاوي عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه. وهذا حديث حسن الا ان الطفاوي لا نعرفه الا بهذا الحديث ولا نعرف اسمه. وحديث اسماعيل بن ابراهيم تقوى القلوب. وفي الباب عن عمران بن حسين رضي الله عنهما. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال اخبرنا ابو بكر الحنفي قال حدثنا سعيد بن قتادة الحسن عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن خير طيب الرجال ما ظهر ريحه وخفي لونه وخير طيب النساء ما ظهر لونه وخفي ريحه ولا عن كثرة الرجوان. هذا حديث حسن قريب من هذا الوجه. باب ما جاء في كراهية رد الطيب. ميسرة الرجوان بكرامه ميسرة قديم بندہ بکینی اکثر فاست زندہ پاسا پرتا ہے ميسرة او ارجوان ستاوي دا سور رنگی نو چې د سور رنگ باندې کېنه نو ګناه پکې نشته استعمالي ګناه د خلکو تر تشبیه راځي او دا سور رنگ د سو یا په د سبا او د سرمنې نه بجوړو د درنده د سرمنې نه نو دا ابدا جواب راوشو کبر شو پکې اسراف او تبذیر شو پکې او یا د رخمونه بجوړو نداري خما صعود الله حرام دبيا وربسي شعب. باب ما جاء في كراهية رد الطيب. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن المهدي قال حدثنا عبد بن ثابت عن طلحة بن عبد الله قال كان انس رضي الله عنه لا يرد الطيب فقال انس رضي الله عنه النبي السلام كان لا يرد الطيب خوشبو بين رد خوشبو بين مرض او بهترین شيء ده خوشبو فضیلت معلوم شي خفيف المحمل بچابو جب نشتا ندا مرد کوا مطلق هدایا بنرد کے جو گلیہ دلنو خدا تخصیص دلانا جے گنی صرف خوشبوئی منرد کرون برد کرون ددری چیزو نراشی خدا دیدریو تخصیص پر بلا وجہ کئی خفیف المحمل فیدے غیرت جاتا دا مسلمان تقبلم فیدہ ربلتم فیدہ مجلس کی بس افتنا پور دلنا دی خوشبو بدلنا دی کور بدلنا
دارنګه مرګري بدن خوشاله خوشاله فرشتي مجلس ته راځي او چې مجموعي فرشتي تنفر کوي ول فائدې ډېره زیاته ده نو ځکه تخصیص وکړو شابه وفي الباب عن ابي هريره رضي الله عنه على حديث حسن وصحيح وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن ابي فديك عن عبد الله بن مسلم عن ابي عن عمر رضي الله عنهما وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث لا ترد النساء تخصيص لا ترد دا بیا مبتدا نکره واقع کما په خبره کړل ده اوس ګورا دې کې بیا حذر نشتا وصائب بالا تو د بالا کی استعزت کوي نو مراد کوا په خفشي کې دې عزت کو مو دې ما دا واپس کوي سے کرام کوي سے عزت کوي ما واپس کو خفا بشي دا نه ته هم دې در سوت در کوي تیر خوري خشيره وخته په ور کې کوئی بالا کوي وخته باندې خشتکاری په دې دار مخکاری او لبن په خیر کثیر ماشوم د پاره خدای په د دوه کاله یو شان غذا ده وستړي کېږي نو نه پتنګيږي نو ګوره تخصیص پکې نشته بل ځای کې راځي چې هدایا ورن مراد کوا ولې دې تخصیص مې درته وایي او بل ځای کې دوی برابر او څو کوئی دوه نو دوی بیا شری دلم خوشبوئی نه خیر ده جدا او دا جدا کا ورپسې هذا حديث غريب عبد الله بن مسلم وابن جود بن وهو مدني وبه قال حدثنا محمد بن خليفه قال حدثنا يزيد بن زيد الغنام وحرامي اراد كل شيء یا استاف علیهم کې کې شایبه د حرامي ما بیا اراد کول شي هم په داسې طریقه توریه مونږ کا یا خپم نشي او سوت ویل کې اسلام مثلا حل شي شرع حجاج الصواب عن حلال النبي عثمان النبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا وضع احدكم الريحان فلا يقول لم خوشبوئی کې داخل تخصیص وکړو جن خرج من الجنه بعض حضرات د تشبیه لپاره د تشبیهان دا خبره کوي تشبیه نو آیا ډیر سيزونه تخمونه خدای د جنت نه راځي دلته کړی دي یو پکې ریحان دی کشمالو ما هذا حديث غريب حسن ولا نعرف بحلال بين هذا الحديث وقال النبي اسمه عبد الرحمن بن مولد وقد رك زمان النبي صلى الله عليه وسلم ولم هو باب ما جاء في كراهيه مباشره الرجل والمراه خپل سرمن نه خي او نه بجنګي او خد سره نه جنګي ورپسې شامي قال حدثنا حنان قال حدثنا ابو معاويه لنا بشر شقيق بن سلمة عن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تباشر المرأة حتى خد تقبل سرمن حتى فائدة نقصان سره تدې مصیبتو کې خپل خاوند تا یا خدای خاوند ته د پلان کې ما سرمن پلان کې ضروري سرمن دی جدا ده لکه محمود را سنه كأنه يا كده زوج وتنظر کوي كأن التصور پیدا شي نو په زنا ده قلب رااله هغه په دې کې هغه سرمن راشي ها وبه قال حدثنا عبد الله بن زياد قال حدثنا زيد بن حبان قال اخبرني الزهاق يعني توفر قال اخبرني زيد بن مسلم عبد الرحمن بن ابي سعيد النبي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينظر الرجل الى عوده الرجل ولا تنظر المراه الى عوده المراه ولا يجزي الرجل الى الرجل بالثوب بربن او بربن نموي او جامع جولم دي نسملي برباب ممزيشي خبرا او خدر مخي سرپ يو صوبة كي نسملي بربن دي حقونا او بربن دي نوم دي نسملي بالغ خدر بالغ سرا ولي بالغ خدم خدر سر يو لكي ديشي خدم خدر سر يو لكي ديشي والبسيشة مولانا او ما جاء في حسن عورتك داري تفسير فتح البيان كي واقع معنی دي په هندستان کې یو معشوق پیدا شوی اډو کې پکې نو ټول واخا ډاکټران حیران او چې دا څه مسله ده چې ارتجا واخا دا چې موږ په اون پای بیا په شو نو بیا یو عالم ورته وی چې دا خدای سره ملاو شوی دا او منی په یو طریقه دا یوې بلې ته رسیدلې ده یو معلومات واغشتل یو دا خدای دا چې موږ کړی دی وإنا خلقنا من نطفة امشاج د سړی او د خدای د سړی د نطفه نه اړوکی الله جوړي د خدای دا نه په خپل جوړي نو دا خبرني ورپسې شاه باب ما جاء في حفظ العورة هذا شاب خبرني قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا بعض بن وعد يزيد بن عون قال حدثنا بعض بن حكيم عن ابي عن جده رضي الله عنه قال قلت يا نبي الله صلى الله عليه وسلم عورتنا ما ناتي بنا وولده قال احفظ عورتنا الا من زوجك وما ملكت يمينك
قلت يا كيف شوف كم ذاكري او بالكل عورات حفظ العورات نور تبع عورات كيف يقول تفسير النبي الامام. قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دريك اسمع عورتي يوم دخل عورتنا من وال ترد السورين ترد فقدين بوري دا بغير الزوج نمل صوبة نشيكت والخاون بوتقوري بسوق نشيكت لكن إذا نور وجود لك يا مثلا بطن شو يا فقدين شو دا غير عورت تشي خدر عموما فطور के रख तकलीफ पटाई तकलीफ पटाई लका मिसाल बताओ मरे श्वासट शो आम हालात को करेंगे मरे श्वासट शो ताला दिले चिश्वे फला उदस कई पकोर के दर नजबे व तहामकाकुल और उदस कई उड़ा लगी जामी वींदी कल कोर के पपन नदी पे ऐसी उजदिशी लांदे पड़ने कारेश कल जो पटा मुर्दी के सट कारेश मरे कारेश कल सब कारेश دا مدري چې پړې په تکلیف پټيږي دا نو یو د دې نه علاوه کوم شو سورې نه رتبه پورې متن شو ظهر شو ساتيان شو دا هو غیر د زوج د مسوق نشي او دا باقي اندامونه دیتا ذو رحم محرم کدیش ذو رحم محرم پیژنه ذو رحم او ذو محرم ذو حرمت محرم مصدر کلمه رول شو مثلا قریش و وارش و ٹکا سر محبتاً نکانے کی دو رحم ببی محرم بنی لکترز بے محمد بے محرم ببی دو رحم بنی دو محرم بی لکر دائی ہو اینشی کرتے یو دا مخ پردہ دا اوپر درہ کے مشارت دو رحم محرم ہو تکتیش ہو دا ضرورت دا وجہ نمبر ایک دویم چکنیت دا شہوت بنی کنا دا شہوت بی حرام دریم دا مخ پردہ دا نو دا مخ پردا دا ضرورت دا وجینا دا صحبتا بگوری اجنبی هم جوادشتا دا خدر مدعیه دا او دعوه کئی قاضی لالا و تخامخات پوری مدعیه دا قاضی و تکوری چی واقعی دا ما خدر قبل سوک دا یا ڈاکٹر لے حکیم لذی مخ کی علاج ولکتے او گوری وطا یا مثلا گور کی زورحم را غطرت ویرا امامات ویرا یا رجالی اولا محرم نلے یا محرم ذو رحم نلے دا ضرورت دا وجنہ کتیشی کور کے درنا ورسال لیور دے لیور نا خصا در پکار دے خبالی وقت ضرورت راشی پکتا جوڑی نو دا بس کئی ضرورت دا وجنہ کتیشی بنیت تشاہوتنا تخلی گناہ دا ویو دے ناستا لمستا ید گناہ دے یو دے ناستا گناہ دا سلام مجوری شی السلام علیکم وعلیکم السلام دام کولی شی لیکن ضرورت دا وجنا دیتا کتی شی بے ضرورتا نکوری دیکھ بعض علماوی دا مخت پردر واجبات ونانا دار سڑی ہوتا کتی شی او راجح دادا جدام دا واجبات ونانا قرآن شریف آیت پہ دار دے یا ایوہ النبی قل لأزواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن يدلين عليهن من جلابيبهن ولي وغير علته سدي علته محل شهوته ولا محل بلا محل شهوته لا سكار كل خدوم شهوته نم جلب نكي بيخكار كل خدوم جلب نكي لقى ما في جسوم شهوة جلب كبير وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى مولانا صرف جب تبرج جاہلیت اولا علت سو علت بانی تو بیان قیاس بنے کہ اغدر کے دخل کو شہوت دار ترا مائل کاول نو بمخ کے خو دخل زیاد شہوت ترا مائل کی گزارتا او قدر آباد سوالیوں کو جو پڑے نصوص کے قراغلی دی صحابہ یو بلکر دلی دی فلان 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 نو آغا قبل الحجاب قبری باقی بقیاس نکے ورپسے شمولانا قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان قوض قضا وتكتيشه وينلا كما لدى مملوك يوجمع وصل جاهدي قال إن استطعت أن لا يرى أحد تتعقد ذلك سوقا فلا ترينها شابتي قال قلت يا فرسات حتى الوسع تخكار شيئا قال قلت يا نبي الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أحدنا أرجع قال الله حق يستحيا من الناس على عيشة حتى الوسع شابت فهو جاء البحث وفيه التفصيل ما بين الوقت
مالك سے شافعی احمد دمو اختلاف. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن ابي النضر قال عمر بن عبيد الله عن زبير بن مسلم بن جابر الاسلمي عن جده جراد رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بجنة ابو النضر مولاد عمر بن عبيد الله ابن زرع بن مسلم بن جرحد د نکنه نقل کوي چې جرحد دی نو دا منقطع دی. ځکه چې ابو النضر چې مولاد عمر بن عبید الله ابن زرع ابن مسلم ابن جرحد د نکنه چې جرحد دی هغه د نکه پلا لکه پوهېږئ په کنه نو دا منقطع دی. اوس په منقطع دی راشي. قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بجنة في المسجد وقد انكشف فخذه وقال ان الفخذ عورة وهذا حديث حسن ما أرى إسناده بمتصل حسن باعتبار تعدد الطرق وذويها. وبه قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر بن ابي سناد قال اخبرني ابن جرير النبي رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم مر به وكاشف على فخذه ابن جرحد نقل كيشا بسي فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد فخذك فانها من العورة. هذا حديث حسن. وبه قال حدثنا واسل بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن ادم الحسن بن صالح عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الله بن جرد الاسلمي عن النبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الفخذ عورة. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. اصل کې عبد الله بن محمد بن عقيل بمتفرد دی او تاسو تمامي رجال ضعيف دی. وبه قال حدثنا واسل بن عبد الله الكوفي قال حدثنا يحيى بن ادم قال حدثنا اسرائيل عن ابي يحيى عن وجير عن ابن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم علي ومحمد بن عبد الله بن جحش رضي الله عنه. هذا حديث حسن غريب. وعبد الله بن جحش وابن محمد رضي الله عنهما صحبة فما جاء في النظر مناسبت كتاب الآن وسر استئذان سر ادب شتا کې نشتا نو آداب درته کوي ځان صفا سوترا ساتل. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابراهيم قال حدثنا خالد بن اياس عن صالح بن ابي حسان قال سمعت سعيد بن المسيب يقول ان الله طيب يحب الطيب. اصل کې دوی څه ته ویل کېږي طیب دو معنی دی یو دا خوشبویه ده او یو صفا سوترا ده. نو چې کوم شي صفا سوترا خوشبوئی کوي کنه او چې کوم شي صفا سوترا نه بدبوئی کوي بیا. يحب الطيب نظيف يحب النظافة كريم سوترا دی يحب النظافة شابه كريم يحب الكرم جواد يحب جواد سخي يحب الجود سخي وخلا شابه فنزل کرم موجود کې فرق دی. تاسو خیال درای کړه کرم موږ د سخی معنا کوو کرم د بل عزت کوونکی شابه صفا پکې راځه. فنزل حکومت قوم چې د دیکونه رسول الله مبارک فرمای افنیتکم د کور خوشا مقبولی انګرونه صفا ساده يهوديانو تر تشبيه مکه ویل صفا یې خیال ساتي. قال فذكرت ذلك المهاجر بن اسماعيل فقال حدثني عامر وصالح النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر عن مفعول به نشتا هغه کې وسره د جنت ذکر افنیتکم شابه مثله الا انه قال نسبوا افنيتكم. هذا حديث غريب. وخالد بن اياس يصرح وقال ابن اياس فهو جاء بالاستدلال عند الجماع. وبه قال حدثنا احمد بن محمد کے امدان پڑھتا کوششوں کا صادر بزان واجہ واجہ. وبه قال حدثنا احمد بن محمد بن زكي البغدادي قال حدثنا مسعود بن عامر قال حدثنا ابو معاويه قال ليس عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اياكم والتعدي فانما هم لا يحذروا انفسكم من لا يفارقكم الا عند الغايه وحين مثل الرجل الى اهله فاستحيوه جمع کے اندر مکمل پٹکا ورپسے هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه المحيد اسمه يحب على باب جاء في دخول الحمام سويمنج پول هغه چې ګڼ خلک په یو ځای پکې لاندې وایي لکه بعضې وخت په یو نیر کې ګڼ خلک یو ځای لاندې یا یو داسې ډډ کې چې خلک پکې یو ځای لاندې اکثر پکې ګرمې اوبه استعمالېږي ځکه حمام ورته وایي. وبه قال حدثنا القاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا مصعب بن مقدام الحسن بن صالح عن الليث بن ابي سليم عن طاووس عن جابر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الذي وجب بيد الله شبها فلا يدخل حديقته محلال خددلا حمام ته نه بوزي ولې سړی او ښځې ګډ پکې لاندې دا د جاهلیت رواج و اوس هم دا شته په دې بعض ملکونو کې پاکستان کې هم په بعضې ډلو کې شته مخصوص شابه ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يدخل الحمام بغير ازار ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يزني على مائدة يدار عليه
حديث حسن غريب لا يعرف من حديث طاووس عن جابر رضي الله عنه الا من هذا الوجه. قال محمد بن اسماعيل ليس بن سليم صدوق وربما يكون بشيء. وقال محمد قال احمد بن محمد ليس لا يكره في حديثه. وحديث مشاري تجتمع حديث تكروري. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن المالكي قال حدثنا حماد بن سلمة عن عبد الله بن شداد الاعرجي عن ابي هريره وكان قد ادرك النبي صلى الله عليه وسلم عائشه رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى الرجال والنساء الحمامات ثم رخص للرجال حمام کے عمل تو نهرونو کے يوم السلام بفبلنقولوا كانوا بها خير دي. هذا حديث لا نعرفه الا من حديث حماد بن سلمة واسناد وليد بن سعد القائمي. وبه قال حدثنا محمد بن بيان قال حدثنا ابو داود قال قال شعبة ومسعود قال سمعت سعيد بن ابي الجعد يحدث عن ابي المنجح الهذلي ان النساء من اهل حمص ومن اهل الشام دخلنا على عائشة رضي الله عنها خدم حمامات وتداخلي جسم يقولون نطا صوت اليوم اعلامي سمعت رسول يقول ما من امرأة تدعو ثيابها بغير بيت زوجها الا حتى كانت پردے لے کر خپل ځان او د خپل میاس کې پردے ورکول څه په دې خاطر تاویل ځان به حیاي ته مراد ده. الله به حیاي سزا درکې بیا چا ما جان الملائکه تدخل بیت فی سورۃ وياكلون. وبه قال اسمه مستثنى ديان. وبه قال حدثنا سلمة بن شبيب بن الحسن بن علي قال الواقف بن حميد وغير واحد من لفظ الحسن قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر بن علي سفيان وعبيد الله بن عبد الله بن عبد وسمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول سمعت ابا طلحة يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا تدخل تماثيلا. نعجوته لروحه تأويل سورة الجبل. وبه قال حدثنا احمد بن مالك قال حدثنا روح بن مالك عبد الله بن ابي طلحة ان رافع بن اسحاق اخبره قال دخلت انا عبد الله بن ابي طلحة على ابي سعيد الخدري رضي الله عنه وعنه فقال ابو سعيد رضي الله عنه اخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الملائكة لا تدخل في بيت تبادله سورة شكيسة ولا يا سورة يا او يا التماثيل مراد الروح تصويران لأول شكلها شكيسة ولا يدري أيهما قال هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا سويد قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال حدثنا يونس بن ابي اسحاق قال حدثنا مجاهد قال حدثنا ابو هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتاني جبريل فقال اني كنت اتيتك البارحه ولم يمنعني ان يكون دخلت عليك البيت الذي كنت فيه الا انه الا انه كان في الباب مگر دی وجه داخل پکواب د بیت باندې تمثال الرجال تصور تصویرونه دا لوپټا او په بیت کې یو لوپټا وا د پردې باندې دیواله ټول شبانه لوپټا د پښتوي باندې د پردې وي تماثيل تصویرونه تماثيل د روح تصویرونه او په بیت کې کړو امر براس التمثال الذي في البال فليقطع صار التبريد فيصير كهيئة الشجرة وامر بالستر فليقطع او بالښتونه دې جوړ کا نو که په یو بالښت نه مراد دې کاله ټول شک نو چې پاتې شي تحقیق کې یو ګرځي او باغی تصویري پروا نشته هغه د تعظیم لپاره نه ښکار لپاره شو توهین بیانات لپاره منتبذته چې په ځمکه پراتی کو تعقیب به کې غوړي کې امر بالکلب فيخرج نو فبعرض مكان ذلك الكلب پیدا کوم نه د حضور پاک ورته جرول کوتریو جرول پیژنه کنه د سپي بچي کوتري د حسین یا حسن ماشومان ولان د سپي راولي کنه لاندې د نظر د کټ له حضور پاک نو حکم یې په اوخره دي نه معلومه دي چې پیغمبر د کټ کاټي کوتري دی جبريل نه راځي حضور پاک ته پته نه لګي نو کله غیر ویل دا ولې د کټ لاندې کوتري په ورپسې جماعت هذا حديث حسن صحيح في الباب عن عائشة رضي الله عنها وما جاء في قراءة تلك المصر زيار رنگي داري خمو جامعي او زيار رنگونه سړي دپاره دا زيار خو مختلف قسمونه دي یو هغه تیز زیار دی هغه د ښځو دی هغه تشبیه د ښځو سره بس جامه به هر هغه ناچی چې د ښځو سره تشبیه ده خلاصه ده د ښځو خپل مخصوص رنګونه نو یو هغه شوخ دی زیار رنګ دی هغه د ښځو دی به ناچی او یو زیاروالي کریم کلر دی مثلا داسې څه ورته دا خلک وي هافوایي ورته وایي نو خیر دی هغه خلک ورته زیار وایي خو هغه زیار نه کنه بل دريخم وتفصيلات ما ميلي ذات مولانا شابه به قال حدثنا عباس بن محمد البغدادي قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا اسرائيل عن ابي يحيى عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال مر رجل عليه ثوبان احمران فسلم فلم يرد عليه ورسول عمر بن الشيخ دا خاص اذا خذوا سر التشبيه بكرالي قل افرا
دا او کته پیغمبر مبارک سورۃ ولدرا بشو تیر شوی دی ما جواب کړو هغه خامتا او اسی وته سوروي سور به خن شاته دي ام تاسو هم استعمال وکړئ یا ورود یمنی باو نو هغه کې مسلې نه راکړه به شابه هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه وهذا الحديث لا يعلم انه كلمه مسلم اصفري وروى ان ما سبق في العمره بالبدر وغير ذلك فلاني مدر خورين ولا يا غير ذلك فلا زال اذا كان معصفر زعفراني رنگي پورا سوري دا خطو خاصيت دي تکشا وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله عن ابي سلمة هريرة فقال قال علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم الله خضر جائز دي او قصي دا طريقه مجامل قصفه مصر کې علاقه دا غیر منسوب دي او دا مخلوط دی دا مخلوط خبره نه کړې د مولا سمې ویلو مې چې وګړه دارونه د ریخمي لړنی غیر ریخمي دا جایز دی ځکه جامه دې لړلو سره جوړي هغه د ریخم دی او که عکس یو بیا نارواني چې لړنی د ریخم وي او ما وی که جامه د ریخمونی او داسې د نمونې لپاره په غاړو په لمنو ګلکارۍ د ریخم شوي یا د ریخم پټۍ لګېدلي یا نن سبا ریخمین تار باندې خلک ګنډي پروا نشته دی شابه دی وعن ابي ذر وعن جهاد سړو ده قال ابو الحج وشامل توسوي جهاد ته وي دا قربش وشخمر ته وي شابه قال ابو الحج وشرب يتخذ بمصر من الشعر هذا حديث حضر وسبيون وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جابر بن عبد الرحمن المهدي قال حدثنا شعبة بن سليم عن معاوية بن سهيل بن مقرن عن براء بن عازب رضي الله عنهما قال امرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع وامرنا باتباع الجنائز وتشميل العادة وإجابة الداعي ونصر المجهول وإبرار المقصر ورد السلام ونهانا عن سبيل الخادم إبرار المقصر يوصلني ناس قصر مخرج إلى حنس أو عدم الحنس تاثر المطالب قد تويجي لما قسمي قد ننبلار كارلاني ننبلي نبريد ننبلد إفلار كار ندي خاون حانس نشي شابه ونهانا عن سبع الخاتم الذهب ولو حلقة السبع وانية البدر والسحرين والديباج والاستبرق والقسي هذا حديث حرير عام ريخم او ديباج نري دير يو قسم دي او استبرق غط ريخم ينبالي او قسي بلا توصوه واشرف بن سليم واشرف بن ابي الشعطاء وابو الشعطاء اسمه سليم بن اسودا باب ما جاء في دبس البيازي وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن المهدي قال حدثنا سفيان حبيب بن ابي ثابت عن ابن ابي شبيب عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس البياض فإنا أظهر سمعنا أو أطيب أعلالي فنظر خنازي او اظهر دا چې خرج مخیره نمشي نو خیره په نخ کاری نو بین بدیزه او خیره او چې بس بین لږ دا مولګي نو خلک لرګین دي ارواح صفا ساتي وکفنو فيها مقام نو ګوره لباس یوازې کمیس پر تو پټکي سپینه جامه یاد ساته سپینه جامه د پیغمبر مبارک د طرف نه مطلوب ولا امر یې کړی البس لباس هغه چې ما یلبسو پټکي ټول پکې داخل نو سپینه مطلوب او تور پټکي رسول الله مبارک خړ او تور نه خړ دی ودا سودا بوته تور بوته وایو دا پیغمبر مبارک استعمال کړی دی نو دا هغه نه مطلوبیت ته معلومیږي مشروعیت ته معلومیږي تور پټکي یا خړ پټکي څه شی دی لکه مطلوب نه دی بلکې څه دی مشروع دی پیغمبر استعمال کړی پیغمبر په دې نه تور او خړ استعمالي چې پیغمبر یو وخت استعمال کړی نو ذکر کوم کې دې شي الله ولا اجر ورکړي د پیغمبر اتباع شو د لباس اجر به ورکړي خو په دا نه چې پیغمبر استعمال کړی ځکه استعمال نو لیکن مطلقاً همیشه نه ولې معصومي مشروعیت ته معلومیږي پیغمبر مبارک تور اغوسته دي صحیحت ولا نه دی بس یو لباس وې دا سبب صرف پدې چې د پیغمبر د حالت اتباع شو لیکن البسو مامور دی او علت وسره دی اطيب او اطهر نو د پیغمبر د مامور اتباع په نسبت د هغه چې استعمال کړی زیات اولاد ده هغه مشروعیت هم د حضرت مفتی صاحب رحمت الله علیه مفتی بری صاحب فرمایل چې کوم د شیعاګانې تور مو پسره هغه سره تشبیه راځي
او شین چې کوم ځای بریلیان یې دلته مقصد هلته هغوی سره تشبیه ده. نور شین او تور او سپین ټول استعمالولی شي، مشهور دي، مطلوب سپین دی. ورپسې هذا حديث حسن صحيح في الباب عن ابن عباس بن عمر رضي الله عنه باب ما جاء في الرخصة في لبس الحمرة للرجال. ورته دا کوم حمرت دی خام دا اطلاق د سور په کېږي خو سره نه شابه. وبه قال حدثنا عن قال حدثنا عبد بن قاسم بن اشعث وابن سواد عن ابي سعد عن جابر بن سمره رضي الله عنه قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم في ليله الاسفيان وجعلت انظر الى رسول الله صلى الله عليه وسلم القمر وعليه حله حمراء واذا هو عندي احسن من القمر. هذا حديث حسن قريب لا نعرفه الا من حديث اشعث. ورواه شعبة والثوري عن ابي سعد البراء بن عازب رضي الله عنهما قال رايت على رسول الله صلى الله عليه وسلم حله حمراء. وبه قال حدثنا بذلك محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن ابي سلمة قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال اخبرنا شعبة عن ابي سلمة بهذا. وفي الحديث قال من اكثر من هذا سالت محمدا فقلت له حديث ابي سلمة عن البراء رضي الله عنه اصحه او حديث جابر بن سمرة رضي الله عنهما. فراكل الحديثين صحيح. وفي الباب عن البراء وابي جحيفة رضي الله عنهما باب ما جاء في الثوب الاخضر. بس اگر تیز شین رنگ میں استعمال ہوا دا اصل و خاصیت دا ټول کلی مشافق دي سور مختلف قسمونه لري. ورته دکاندار ته سره شل قسمه سره بدلته شنه مختلف قسمه شنه بدلته نو هغه شی بالکل جایز دی. ورپسې شه وبه یمن نه برود راته پای کې منره نه ګرځي وشنه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن المهدي قال حدثنا عبيد الله بن اياد بن لقيط عن ابي رضي الله عنه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه قرآن اخبر عن هذا حديث حسن قريب لا نعرفه الا من حديث عبيد الله بن اياد. وابو رجل التيمي اسمه حبيب بن حيان ويقال اسمه بعض بن يثربي باب في الثوب الاسود. وبه قال حدثنا احمد بن مريم قال حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي زايده قال اخبرني ابي عن مصعب بن شيبه عن صفيه بنت شيبه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرد ظهر يخني بيو صادر من شعر دويختون الدور شعر ودوي تدور ويختونا. هذا حديث حسن صحيح غريب وجد غرابة مصعب لي. وبه قباب ما جاء في الثوب الأسود. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عفان بن مسلم الصفار أبو عثمان قال حدثنا عبد الله بن غسان أنه حدثته جدته صفية بنت عليلة أو ضحيفة بنت عليبلة حدثته عن قيلة بنت مخرمة وكانت ربيبة هلديك بركتين او قيلة جدة أبيهما دفلار نيوا دخل مور دفلارنا دفلار دمور أنها قالت قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكرت الحديث بطوله حتى جاء رجل وقد ارتفعت الشمس فقال السلام عليك يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليكم السلام ورحمة الله. خیال رائے کرانا لے وعلیہ تانی کارے ضمیر مرجع ذکر کئی نبی علیہ السلام باندې اسمالون دوزاری صادرونو اسمال زارو ملیتین دیر استعمال شوی ملیت دیر استعمال شوی کانتا بالعفران کانتا مسبولین بالعفران کتا بالعفران نخمنا لے بوقت نفذتا دا شرنگی بدل شوی بی اغزا عفرانی رنگی ختم شوی نفذتا دا وما عسیبون احلدن والبسیش مولانا سیبون حدیث قیلت رضی اللہ عنہ نعرفه من حدیث عبد الله بن حسان فواجه في قراءة التظاهر والخلوق للرجال. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن زيد عن عبد العزيز بن صهيب عن انس بن مالك قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التظاهر الرجال رجاما. هذا حديث حسن صحيح. وروى شعبة هذا الحديث عن اسماعيل بن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم عن التظاهر صدق زعفراني الرنگ پجامہ سور رنگ. وبه قال حدثنا او يادا زعفران خوشبوئی وخشبوئی جائز ذا والبسيشا. وبه قال حدثنا بذلك عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا نبوش وقال وما كان يتزعفر للرجال يتزعفر الرجال نور يتزعفر الرجال يتطيب الزعفران وما نزل جائز يسعر الزعفران وبه قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا ابو داود بن انس عن شعبة عن طيب السيف قال سمعت ابا حفص المغري يحدثنا عن ابن مرة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ابصر رجلا متخلقا وزعن باني سورا بوركلو خلوق خاصة يكون فمخبر لك هذول لهم يسعون هنا به فاغسلوا ثم اغسلوا ثم لا تعوا شعر. هذا حديث حسن وقال يتوافق بهذا الاسناد عن طيب السيف قال علي قال يحيى بن سعيد وسنا
وفي الباب وابي موسى وانس رضي الله عنه ما جاء في كراهيه الحديد والديباج. وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا اسحاق بن يوسف الازرق قال حدثنا عبد الملك بن ابي سليمان قال حدثني مولى اسماء رضي الله عنها عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت عمر رضي الله عنه يقول ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا لم يلبس في الاخره. وفي جنتنا محروم شنا جنتنا محروم من جنتنا بدي وريخم بنات هذا شوق موتنا الذي تدور خلق بنظرك ومعيوب شكرا. وفي الباب عن علي وحذيفه وانس رضي الله عنه وغير واحد قد ذكرنا في كتاب اللباس هذا حديث حسن وصحيح وقد روي من غير وجه عن عمر رضي الله عنه وعلى اسماء بنت ابي بكر الصديق اسمه عبد الله وابن عبد وقد روى عن مرضى بن ابي رباح وعمر بن دينار. باب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابي مريم عن مسعود بن محمد رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حسب اقضيه ولم يعط محرمه شيئا قال محرمته يا بني انظر بنا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فانطلقت معه قال ادخل فادعوه لي فدعوته له فخرج النبي صلى الله عليه وسلم عليه فباه منا فقال هذا حديث حسن مسلم بن ابي مليكه اسمه عبد الله بن عبيد الله بن ابي مليكه باب ما جاء ان الله يحب ان يرى اثر نعمته على الله يوم نعمت يوصل بدل استعمال کا کوئی اطراف تبدیل کے بدل نصوص مستثنا دے. وبه قال حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا ابو بكر المسلم قال حدثنا حمام وقدنا بن شعيب عن الديره ابد مستثنا او دخل تشبيه ودخل ثلاثه تشبيه ابد مستثنا كوكب حق نور النصوص كما نرى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله يحب ان يرى اثر نعمته على عبده. وفي الباب عن ابي الاحوص عن ابي وعمران الحصير بن مسعود رضي الله عنه هذا حديث حسن باب ما جاء في الخبز الاسود. وبه قال حدثنا حماد قال حدثنا وكيع عن ابن صالح عن حجير بن عبد الله عن ابي هريره عن ابي رضي الله عنه ان النجاشي على النبي صلى الله عليه وسلم حب الى اسود فلبسه ما ثم توزع ومسح عليهما. هذا حديث حسن انما عرض من حديث درهم ورواه محمد بن ربيعه عن درهم باب ما جاء في النهي عن في الشرك. دبا خلق بصر کی بغیر کس بن میں اختراع شراوی باس وجه باس تاخو وقار عزت اجابت. وبه قال حدثنا هارون بن سعد الداني قال حدثنا عبد الله محمد بن سعد عن شعيب بن ابي عن جده رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بالشرك وقال انه ذو المسلمين. هذا حديث حسن وقد رواه عبد الرحمن بن حجر باعتبار الظاهر مشتق کا یا نور باعتبار عظمت رڼا ته خلق توجه ورکړي نو د سپینو ټکو خلق الحاظ کوي مشر ورته توجه ورکړي. وغير واحد عن ابن شعيب ما وجاء المستشار مؤتمن. وبه قال حدثنا ابو هريره قال حدثنا عن الجدع عن جده عن ام سلمة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المستشار مؤتمن. وفي الباب عن المسؤول ابن عمر رضي الله عنه هذا حديث غريب بن حديث ام سلمة رضي الله عنها. وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا حسن بن موسى قال حدثنا شيبان عن الملك بن عمير عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المستشار مؤتمن. هذا حديث غير عن شيبان بن عبد الرحمن النحوي وشيبان وصاحب كتاب وهو صحيح الحديث وابن ابي معاويه. وبه قال حدثنا عبد الجبار بن علي الله قال سفيان بن عيينة قال قال عبد الملك بن عمير اني لو حدث بالحديث فاخر منه وابحر باب ما جاء في الشؤم. وبه قال وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سالم بن احمد بن عبد الله بن عمر عن ابي رضي الله عنهما قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال شؤم في ثلاثه في البلد والمسكن والدابه. شؤم سمان یا فرض محمول کا فرض شؤم ممنوع نشتا قبل فرض وے نو پدې درو کې باندې کبه پدې درو کې باندې دوه ممنوع دي لا تویا ته نشتا ویرا معنا نه وکړي چې بارو ته مرغې به واجب دوله په خې طرف بلاړه ودا کار وختور دې په پکس دا دا سپیرا دا اني ته کوي دا په فرض محمول تفصیل تدریو ولې کوي او یاد شو من قلت خیر مراد قلت خیر پکې کم دی او د تدریو تخصیص ولې کوي نو خدای اثر لسنې جواب دوامدارات فاسقې ناشرې خاون خبره نه
بربندوب کوي بے صدری کوي کور کې جګړه کوي بد اخلاقي کوي مسکن کور باندې اسراف او تبذیر شي ډېر پیسې په لګېږي په پردي ځای اکثر جوړ کی پردي ځای ونیسي او دا با اکثر کبر د پاره او د ریا د پاره د ما ځګړه سبا موټر نو قلت نه خیر دی نو غالب پر دې درو کې نورو کې مشتا غالب پر دې درو کې یا په فرض محمول کا لو تر پسې هذا حديث محمد صلى الله عليه وسلم لا يذكرون فيه حمزة وإنما يقولون عن صالح بن أبي عن النبي صلى الله عليه وسلم وهكذا روى عن ابن أبي عمر هذا الحديث عن سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم بن محمد بن عبد الله بن عمر عن أبي رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا سعيد بن الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن الزهري عن سالم عن النبي رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه ولم يذكر فيه سعيد بن عبد الرحمن بن حمد ورواية سعيد أصحه لأن علي بن المديني والحميدي رواه عن سفيان ولم يروي لنا الزهري هذا الحديث إلا عن سالم بن عمر رضي الله عنهما وروى مالك بن أنس هذا الحديث عن الزهري وقال عن سالم بن محمد بن عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله عنه سالم وحمزة دواړه کې نقل کړي دي خو ترکیه د سالم غیر ورقي دور پسې جهان وفي الباب عن سالم بن سعد واجد وانس رضي الله عنه وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال ان كان غرف فرض محمول شو شابته وجواب مداري إن شوم بشير في المرض والدابة والمسكن وقد روى حكيم بن معاوية رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا شك وقد يكون اليمن بالتعريف يومني پداکه اسراف نه او جمعه سره نږدې او کله خدای کې یومني چې خدای کا خدای صالح ای منذر پاسای او کله فرض کې یومني جهاد د په دې درس د په دې د دوستانو د موقع ملاقات د په دې ها وبه قال حدثنا بذلك علي بن محمد قال حدثنا اسماعيل بن عياش عن سليمان بن سليمان عن يحيى بن جابر الطويلي عن معاوية بن حكيم بن ابي حكيم بن معاوية رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا فهو جاء لا په مجلس کې ډېر خلک ناست دي دوه پټې کوي پروا نشته او چې درې وینو دوه پټې نه کوي ابل وړه خپه شي ما سره مشوره نه کوي ځان اصله د ما مطابق څه خبرې نه کوي داسې بیا نه کوي ها وبه قال حدثنا حناد قال حدثنا ابو معاويه بن شحاب قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عمر شقيق بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كنت ثلاثه فلا يبتدي اثنان دون صاحبهما وقال سفيان في حديث لا يبتدي اثنان دون الثالث فان ذلك يحزنه هذا حديث حسن صحيح وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال لا يبتدي اثنان دون واحد فان ذلك يؤذي المؤمن والله يكره هذا المؤمن وفي الباب عن ابن عمر وابي هريره بن عباس رضي الله عنهم باب ما جاء في العدة وبه قال حدثنا واسر بن عبد الله الكوفي قال حدثنا محمد بن كثير عن اسماعيل بن ابي خالد عن ابي جحيفة رضي الله عنه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ابي ذكر شعبه وكان ابيض الامر ابيض معنى كلي ابيض ياس بياض غالب وكان الحسن بيختص بالشيب او حسن بن علي وترى مشابه نسبة اعلى وترى حسن مشابه نسبة اسفل خفي او شاي هذا حسين وترى مشابه وامرنا ب13 الوزر لو خان زوال الخان الى الراكب فذهبنا نقبلها وولد ليها ترى وعدك وامر لنا وجوالو نباتانا موت خبر نمرجنا فلم يعطونا رانك البيادي يوشي فلما قام ابو بكر قالت من كان له عند رجل عدة رادشي دولا فاخبرته فامر لنا بها في غمر مبارك بعد هذا ابو بكر هذا حديث محمد وقد روى مروان بإسناد النووي يحيى رضي الله عنه وقد روى غيره عن اسماعيل بن ابي خالد عن ابي جحيفة رضي الله عنه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان الحسن علي يشبه ولم يزيد ولا هذا وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن اسماعيل بن ابي خالد قال حدثنا ابو جحيفة رضي الله عنه قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم وكان الحسن علي يشبهه وهكذا روى غيره عن اسماعيل بن ابي خالد نحو هذا وفي الباب جابر رضي الله عنه ابو جحيفة رضي الله عنه وهو سوائي باب ما جاء في فداك ابي وامي فداك امي بغير مالك فدا يفدي فدان فدا يفدي فدان فدا مالك ابو ام فاعل فداك قربان دستانا دار الله او فداك امي دا مقول منتقد فعل محذوف ته افدي فدان منك دموت بیا ابي او امي مقول به دې زمانہ دې دا معنا ده زمانہ مو وکړاوي ابا مې درنه قربان کړې هغه ته مې تکلیف راټول ته په مې کړې
دا په حقیقت کې محمول دا مبالغه ده. علماء کار په طریق اکرام عزت کوي په فرض محمول ورپسې شاه. وبه قال حدثنا ابراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد بن سعيد بن مسيب عن علي رضي الله عنه قال ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم جمع جمع کړي یو کتر په تکلیف وای پدا کړي سوال شاه دا نه ده قال د زبیر په اړه جمع کړي دو صحابه ته ویلي ها. وبه قال اخبرنا حسن بن صباح البزاز قال حدثنا سفيان بن جدعان ويحيى بن سعيد سمع سعيد بن مسيب يقول قال علي رضي الله عنه ما جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم اباه وامه لاهل الا لسعد بن ابي وقاص قال له يوم عني ببداك ابي وامي فقال له اني ايها الغلام حزور قال وانت تقرأ شجاع هذا النوم. وفي الباب عن الزبير وجابر رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح وغيره من غير وجه عن علي رضي الله عنه وقد روى غيره عن هذا الحديث عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن مسيب عن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه قال جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ابويه يوم احد. وبه قال حدثنا بذلك قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس بن سعيد وعبد العزيز بن محمد عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن مسيب عن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه قال جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ابويه يوم احد. هذا حديث حسن صحيح وكلا الحديثين صحيح فهو جاء يا بني. وبه قال حدثنا محمد بن الملك berarti begitu ya bunayya ibn majazan hakikatan mana dibaca hakikatan lagi berarti bagi karena kuali pendan dimasukai kemudian sama anak ketika dimulai di dalam berguna untuk umum dia baik buat terbentuk atau yang tadi majazan baca tentang ya tasghiru fi bunayyan bajuria لا خير ليش قال حدثنا ابو عمر قال حدثنا ابو عمر شيخ له انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا بني. وفي الباب عن المغيرة وعمر النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهما هذا حديث حسن صحيح قريب من هذا الوجه وقد روي من غير هذا الوجه عن انس رضي الله عنه وعثمان هذا شيخ ثقة وهو جعد وعثمان يقال ابن دينار وبصري وقد روى عن يونس بن عبيد وشعبة وغير واحد من ائمته فهو جاء في تعديل اسم المولود. وبه قال حدثنا وبه قال حدثنا عبيد الله بن سعد بن ابراهيم بن سعد بن ابراهيم بن عبد الرحمن بن عوف قال حدثني عمي يعقوب بن ابراهيم بن سعد قال حدثني شريك بن محمد بن اسحاق عن عمرو بن شعيب عن ابي عن جدي رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم امر بتسميه المولود يوم سبعه ووزن الاسى عنه او عقصته عقم ديته وجسر ويختلف ده حقيقه مباري ورطه ده متغرض صاحب داري ده وتعقيد قوي كسر في حقه بذلك تصر ويختلف كوال. هذا حديث حسن غريب فهو يستحق من الاسماء. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن سعيد ابو عمرو الوراق البصري قال حدثنا معمر بن سليمان الرقيعي بن سويح الزكي عن عبد الله بن عثمان عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال احب الاسماء لله عبد الله وعبد الرحمن. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه فهو جاء يبرهن الى الاسماء. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عمر قال حدثنا سفيان عن ابي زبير عن جابر رضي الله عنه عن عمر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا عين ان يصب عليكم وبركاته تمنيكم لكن في جواز وركده او صحابه لك رافع بن خديج ابو ذر الفاق معك يا mana yang maksud kalian atau yang menurut sendiri jawab kita barakat jasa sahabat kan dah wali mana dah betul kau nak berarti lagi barakat sudah tapi nista bersama orang-orang musamma bihadal kisam ni lekin pada mana sahaja barakat nista rafi nista yasar nista yusar nista maksud pada hewan natif ma'al tashakhus lekin betul betul mana ni yusar nista barakat nista rafi portakidun kini tak portakidun kau ini saja cari lagi kamal ke bersama barakat وربسيشا. هذا حديث غريب ما رواه ابو بكر بن سفيان عن ابي زبير عن جابر رضي الله عنه ورضي الله عنه وابو بكر ثقة محافظ المشهور عند الناس. هذا الحديث عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ليس فيه ممرض. بهتر dari kita nih danur ke khazin. Boleh pun ulama woi kita mahkani hukum rustu mansur shewede. Dekat sahabat kita menadir di siapa sih? وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود عن شعبة عن مسعود الى ابن يسار بن ربيعة بن عبيدة المزاري عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تسمي غلامك رباح ولا رباح ولا يسار ولا غيرها. خنا كرباح في رسول الله صحابه نقول كشتن. فقبل الذي يقال أسمى هو رباح أبلح يسار تا ولا
نتبت مسمى مراد كمية بركات الشعر الدينار. هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا محمد بن المكي قال حدثنا سفيان بن معينة عن السنان قال عن ابي هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال اهل الاسلام عند الله يوم القيامة. لا قليل قيامت پر قیامت پر سلو په دنیا کې سزا پر قیامت پر یو سړی دی چې مسلمان شي په ملک الاملاک سره بادشاہ د بادشاهانو څوک دی او کته وی د اضافي معنا کو چې د دنیا د بادشاهانو نو هغه په نسبت دي کنه لا تقول راعي نو راعينا خو زمانه نه دی وغيبه الراعينا جوړاو نو مصدر للباطنه سفیان تعبیر کی شاهان شاه د بادشاهانو بادشاہ هذا حدیث نو بعد شروع کیږي پیغمبر اعظم توحید شاهنشاه دو عالمی ذوالفقار النبي تمام هلکه دا خدا لانکی قول نه شریک دی کله معنا لیکن دا ارجع قول خدا پیغمبر دا قول مقابله کې حجت دی هغه د حدیث نه حدیث نه بعد خلق نوم شاهد شاکی بادشاهان و بادشاہ اخوال لاتے تاسی نوم بنیتے هذا حديث محمد صلى الله عليه وسلم يقبحه باب ما جاء في تغيير الاسماء وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم الدورقي نوم ببدله وابو بكر وبدان وغيره قال حدثنا يحيى بن سعيد قال عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم غير اسم عاصي على كذا أخذ العصيان قدام مخبرة كنا إقرار كيف وذن بيخرج أنت عاصينهم كي لقد بلا ميكا بتوجه ميله دولة هذا حديث حسن وقال وإنما سنده يحيى بن سعيد قال عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وبعضهم عن عبيد الله عن نافع عن عمر رضي الله عنه وسلم وبالله عبد الرحمن بن عوف وعبد الله بن سلام وعبد الله بن مطعم وعائشة والحكم بن سعيد ومسلم وسلمة بن أخضرين وشريح بن علي عن أبي وحيثمة بن عبد الرحمن عن أبي رضي الله عنهم وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي البصري قال حدثنا عمر بن علي وقدمي عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبدل الاسم القبيح قال أبو بكر بن أبي ورقة قال أبو بكر عن بهذا الحديث هشام بن عروة عن أبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر في عائشة رضي الله عنها وما جاء بأسماء النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان عن الزهري محمد بن جبير المطعم عن أبي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لي أسماء أنا محمد وأنا أحمد الواحد الذي يمحو الله محمد فماذا محمود صلى الله عليه وسلم أحمد صفة لون ماحي ولوي يمحو الله كما أخذ كفر ختم أنا الحاشر يحشر الناس على قدمي كما قد خلق راجمتيه مات عاقب الذي ليس بعده نبي عاقب تطول بآخر كرام زبسكم صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد